د افغانستان اقتصاد مخ په زوال دی او ولس د بیساري فقر او لوږې سره مخ دی. د همدې لویو اندېښنو په وخت کې جګپوړي طالبان د ټولو هغو ملکي کارکوونکو چې په پخواني حکومت کې مامورینو غوښتنه کوي چې بیرته کارونو ته ستانه شي. د خلکو ضرورت دا د وطن خلک دي، نو داسې نشي کېدای چې ټول نظام بدل شي او ټول خلک یې لرې شي. دا د وطن خلک دي، نو باید دغه کار وکړو او مسلکي خلکو نور هم خپله لرو. په دې نظام کې مسلکي خلک شته، روزل شوي خلک شته، د محصلینو کې پروګرام کې چې هغه د کار وړتیا لري، موږ د ټول نه په شریکه باندې کار اخیستی او پروروان کړی. د طالبانو د تېرې دورې وروسته د تیرو شلو کلونو موده کې افغانستان د یو غیر قانوني محدود اقتصاد نه په یو لوی میلیارډري اقتصادي سیستم بدل شو چې اساسي برخه یې مرسته کوونکي دولتونه او نړیواله سوداګري وه. طالبان چې د اطرافي ملایانو جوړ تحریک دی، هڅه کوي که د رامنځته شوي بدلون سره ځان برابر کړي. د ننګرهار په ګمرک ریاست کې پخواني مامورین او د طالبانو نمایندګان په ګډه د هغو سوداګرو نه مالیه او ګمرکات ټولوي چې افغانستان ته اموال او خوراکي مواد واردوي. پخوا چې په افغانستان کې یو حربي جنګ وه، اوس موږ اقتصادي جنګ سره خصوصا نړیوال، او د دې په راس کې د امریکا متحده ایالات چې د افغانستان د خزانې 9.5 میلیارده ډالر کنګل کړی دی، او دا مستقیمه تاثیر لري په خصوصي سکتور، سوداګرو، صنعتکارانو او په ټیټه کچه په عام بازار باندې اغیزه کړې دی. په 13 اگست میاشت کې د طالبانو واک ته رسیدلو سره په یو ناڅاپي بڼه په افغانستان بهرني کومکونه بند شو. په دې لګښتونو کې 45% کورني عواید حساب دي، او 15% دولتي مصارف چې د مامورینو معاشونه هم پکې شامل دي. په 2019 کال کې د پخواني حکومت ټول لګښت نږدې 11 میلیارده ډالرو ته رسېدو. په افغانستان کې وچکالي په زیاتېدو ده، او ملګرو ملتونو داسې وړاندوینه کړې ده چې کیدلی شي تر 90% پورې د افغانستان ولس د فقر د کرخې لاندې حالت ته لاړ شي او سختې ولګې سره مخامخ شي. که چیرې نړیوال خصوصا د امریکا متحده ایالات خپل دغه تحریم بیرته وانخلي، او نړیوال د افغانستان سره د بشري مرستو تر څنګ اقتصادي پیاوړتیا کې برخه وانخلي، موږ دغه ورځ ته به شاهد اوسو چې افغانستان یو ډېر اقتصادي بحران او ناورین سره به لاس په ګروان وي. متحده ایالاتونو په طالبانو باندې د بندیزونو په سلسله کې د افغانستان په میلیاردونو ذخیره شوي ډالر کنګل کړي دي. په دې کې د افغانستان د مرکزی بانک او تجارتي بانکونو نغدې پیسې او نور شتمنۍ شامل دي چې طالبان نشي کولی په مالي امکاناتو نړیواله راکړه ورکړه وکړي. حکومتي چارواکو، معلمانو او نورو ملکي مامورینو ته د تیرو 2-3 میاشتو راهیسې معاشونه نه دي ورکړل شوي. اکثریت خلک د خپل کور کالي او اموال پلوري یا د ګاونډیانو او خپلوانو پور اخلي چې د ورځني ژوند چاره وکړي.